ښه ده، اوس د غني واورې په صفا ساده پښتو کې ماله نه راځي خبرې په چلول او اشارو کې. ما ته څه مغل کړې ورک مغل او ورکې کور دی، ولې نوم د هغه نه اخلي چې د نن په اوږو سور دی. د پښتو لاره صفا ده، پکې هیڅوک نه تېروځي، هر پښتون د عمل پلار دی خو چې یاره ترې نه وځي. د دې خاورې تندر جوړ کې په پښتو کې دا کمال دی، د خټک د نرۍ ګیرې هر ویښته خوشحال دی. چې غیرت توره تې لاړ شي، د زمري نه جوړ ګیدړ شي، د ګیدړ د له ژوند تېر کړي، د ګیدړ په شانتې مړ شي. زما ننګیالي قامه ولې پروت یې په ایرو کې، د چا یره نن خاني کړي ستا د پلار نیکه حجرو کې. ستا نه هېر شو په یو وخت کې لکه باغ، دلته رڼا وې ټول جهان د جړۍ شپه وه، ته یې ستوری د سبا وې. ستا نه هېر شو په یو وخت کې لکه باغ، دلته رڼا وې ټول جهان د جړۍ شپه وه، ته یې ستوری د سبا وې. د دې سرو ټیکرو لاندې پټې لویې خزانې دي، د تاریخ زړه کې روښانه ستا د حسن زمانې دي. اوس هیروله ځکه راغلی چې لایق د هېرېدو یې، چې خوب کړې په کوهي کې ته په ناست د سردرو کې. منزل ګران ډېر د پښتو دی، خو سړک یې دی صفا، تندکونه پکې نشته، خو که ستا خپو کې وي سا. که نادر دی که تورزن دی که مولا که برهمن دی که هټلر که پیر بابا دی که ګاندي دی که جنا دی که هندکې که جاپانې دی که ترکې که ایرانې دی که د روس ښایسته وعدې دی او که د پیرنګ ښایسته دوکې. خو چې زما د پښتو غل وي او زما د ننګ ډاکو دی، چې هر څه وي خو ماته دی چنګیز او هلاکو. دا چې سرې ډیوې ښکارېږي دغه ستا و محلونه، دغه تورې تورې خاورې و دا ستا بچي ګلونه، دغه تورې تورې خاورې و دا ستا بچي ګلونه.